Salam alaikum, bonjour et bienvenue sur une nouvelle vidéo. J'espère que vous allez bien. Bienham salam dostano, khuda ki che roho jour se yo so kalmi français mi makhke makhke tasti vela. Che roho mang tasu bait adat shu che bait khabari uko. Dostano dere dostano mata sawalun rali giliu pukhte ni arsakh kade che mang kala che fransayan khabari ko dagai pa khabari nu pui ko. De de hela che she dostano zi odin tasta wa. نننه ویدیو کې ما هغه شپه څلور فعلونه چې دي تاسو ته راوړی دي چې فرانسویان عام ډول استعمالوي دوستانو که تاسو په پښتو کې فکر وکړئ نو موږ یو ادبي پښتو لرو یو هم عام پښتو یا فارسی کې عام پښتو یا ادبي پښتو فارسی عام فارسی و ادبي فارسی موږ لرو دوستانو په هر ژبه کې دغه څه شته دي دغه وجه ده چې موږ تاسو د خلکو په خبرو نه پوهیږو ډېر دوستان دي چې موږ کار کوو کار وخت کې خبرو نه پوهیږو خو ما تصمیم ونیو چې دینه پاس یو سو ویډیوګانې تاسو لپاره د عام فرانسوی په اړه جوړ کړم نن مې تاسو همدغه یو ویډیو جوړ کړی شپږ عام فعلونه مې تاسو ته وړي سره جملو تاسو ورته غوږ شئ واورئ وګورئ ولیکئ تمرین کوئ ما سره په کومنټ کې هم شریک کړئ دوستانو او هیرم نشئ چې چینل سبسکرایب کړئ دوستانو ډېری دوستان ما نه پوښتنې لري کولی شئ خپل پوښتنې ما ته خپل زما انسټاګرام کې راولګي دوستانو ډېر زیات خبرې نه کوم لاړ شئ درس وګورئ یا ما سره په کومنټ کې مل شئ مننه دوستانو دوستانو شپږ ورب یا شپږ فعلونه فامیلیال یعنی عام فعلونه دوستانو ډېر عام فعلونه چې فرانسویان استعمالوي موږ تاسو ادبي شکل کې زده کړې خو فرانسویان ډېر غیر ادبي استعمالوي نو د هغې په خبره موږ نه پوهیږو دوستانو سی ورب فامیلیال که نه اوس تاسو ګورئ دوستانو اکثره به تاسو په دې فرانسوي ژبې کې متوجه شوي سته چې کاسه ماتېدل ته وایي کاسه موږ تاسو یو شی مات که نه ماتېدل خو فرانسویان د کاسې په ځای پته استعمالوي دوستانو د ډېر عامه خبره ده د موږ تاسو پښتو کې لرو که نه چې یو شی وغورځېدو مات مات شو یعنی د هغې په ځای موږ کولی شو بله شی په پښتو کې مثال کړو فرانسوي کې داسې عام او غیر ادبي او غیر ادبي ژبه ده خو دوی اکثرا ډېر زیات استعمالوي موږ تاسو عام خلکو سره سرکار نو په دې باید زده کړو پته کاسې تاسو اوس مثال کې وګورئ پته اومجي که نه د یو شی ماتېدل که نه کاسې هم دلته ویلی شو او همدغسې ګورئ جبتی مفتوخ ما خپل موټر مات کړو په تیره زمانه کې استعمال کو ما خپل موټر شي کو مات کړو یعنی کاسه مات می کو یا جپت لا کیمرا زه کیمرا ما دغه کیمرا ماتوم یا کیمرا دغه ماتوم مات شو صحیح شو دغه سه کاسه پسې دغه هم استعمالي او بل فل چې د بوسه بوسه نه تخوای کار کول وس د کار کول په یو شی منی دا وس چې زه کینم یو شی لیکم دا هم کار ده درس وایم دا درس هم یو کار ده ټول ته دی بو سه استعمالي دوستانو د تخاوی لپاره ډیر زیات د کلمات استعمالي دا یو جمله هغه څه ده په تیر درسو کې ما د یو جمله تاسو ته ویلې بو سه اوس تاسو په دې مثال کې وګورئ جی بو سه مو فرانسه تو لی ویکن زه خپل فرانسه باندې کار کوم هر یک شنبه یک شنبه یعنی اخر هفته صحیح شو داسې ویلی شو جی تخوای ویلی شو خو بوسه دې بوسه ډېر استعمالوي که تاسو دې ته متوجه شئ نو دې تخوای کلمه ډېر زیات نه استعمالوي بوسه استعمالوي بولو دا شان استعمالوي خو په دې دې کې دا بوسه ډېر ښه راځي دغسې یو بل عامه کلمه زه تاسو ته ښیم په دې فرانسه بوفه دوستانو فرانسې کې په خوړل ته مونژه وایي دوستانو خو دې بوفه هم استعمالوي دې بوفه چې ده ډېر خوراک کوم یو سړی چې ډېر بوکو کنه ډېر زیات خوراک هم کوي هغې ته بره خو دلته موږ کولی شو چې د خوړلو په ځای هم دې نه استفاده وکړو دوستانو ګورئ دوستانو کیس کون ګورئ کیس کون بوف سیس وخت موږ نشو په څه شی وخورو دا یو سوال ده بس ته وایي چې on va manger mung bada da shakhur mung bada ga shakhur on va manger la pomme de terre mung bo khuru alugan ar shi chita khuri pjo ak bada se urta ule ke mustahabar adi ke da che da buf ke da khabara kis kom buf ce soir nous pas chi khuru sai shu no mung le somme le shu kis kom mange ce soir sai shu mange mung ka le somme ko khuda buf de le somme le ama kalima da anda ga se dostano gale غلی دوستانو یا سپلاند دوستانو شکایت کول یو شین ډیر خبرې کول کنه شکایت کوي شینه سپلاند شکایت کول ته وی کنه او نو غلی غلی دې ډیر سوالي ګوره مثال تر شي تاسو ګوره مفخ غل تل تم زمارو همیشه دادو خبرې کوي یو شینه شکایتونه کوي همیشه ار شینه ناراضه ای ته شو دغه سي غل غل استعمال نو داخل دې پلان کنه لګا سان هم ده دغه سي تاسو دې فلیپه avoir peur فلیپه یی ریدل تو ویرا یو شنه چی ویریګه peur avoir peur یعنی ویریدل نو سه ویل شه جی فلیپ زی ویریدم یا جی وی فلیپه زب ویریګم
نو جی پور که څنګه چې جی پور دا هم دا استعمالیږي یعنی ویری دل هم دا سه پومه دا ګوره دا شپږم فیل پومه پور دی پومه چې دا وی پومه یعنی د لاس ورکول ورکول یو شچ ورکه پور دی پور دی ورکه دل ته وی جی پور دی چې کنه ما ورکړه جی پیردو لیور ما خپل کتابونه ورکړه تاسو د مثال ته وګورئ ګورئ جی پومې می کلی دو واتور ما خپل د موټر کلیانې د لاسه ورکړنې ورک مې کول یعنی کلیانې رانه ورک شوي دي صحیح شو دوستانو دغسې ډېرې جملې دي په فرانسوي کې چې دې پس بس تاسو ته شپږ څلور پنځه جملې سره د فعلونه راوړم چې تاسو عام خبرې هم زده کوي که څوک غواړي چې زر فرانسوي کې په خپو ودرېږي او کار وکړي نو دغه کلمات ورته به ډېر زیات ضرور ده ځکه د فرانسویانو عام خلکو سره به سر کار لري دوستانو ښه دوستانو دا د نننۍ درس یو لنډ درس تکرار کوي ویلې کوي جملې ورته جوړ کوي په کومن کې ما سره خپلې جملې شریکې کوي او زما چینل سبسکرایب کوي او دغه ویډیو دوستانو هیله کوم شیئر کوي که سوال لري انستاګرام ته راشئ مننه ښه ورځ ولرئ